سنگس خیس خیبل برادو شکر دارم سردار بابا اوس رازی مهربانی مهربان سردار سلام علیکم سلام علیکم سلام سردار بابا زه دا گاڑی په سلسله کې راغلم تول زه درک در معلوم کوم ستا گاڑی په علاقه غیر کې ولاړه ده د 10 لک روپی گاڑی دی ده هغه 15 لک روپی غواړي او کړي چیرې گاڑی په کار ده تنن روپی راو سبا به له خیره گاڑی کور ته در ورسی سردار صاحب از ما د ورور د سیټ کیسه لا تر اوسه هغه سی پراته حالانکه ما واغو ته د دوی د خولې چک ورکی بیا هم سردار بابا د ورور سیټ سوی دی خلی منیسټر صاحب په دوره باندې تړ دی څنګه سیګرداري د ډران بووسی سردار بابا زیور مخ کې راغلم اوس بیا رالم ته ما دا وچ د کرکټ ټیم جوړ کړی هما ډیر مضبوط ټیم جوړ کړی دی او صرف د سامان د وردی ضرورت دی کچیر ته د خپل کول پرځای کې سردار بابا ستا به ډېره مهرباني وي رستما جی سردار بابا وده ته د 50,000 روپۍ چک اور کاټ سردار بابا دا زما د خواه ستا شیرني سردار بابا ستا په سفارش باندې زما د کروڑو مال کسټم را واپس کړي هیله لرو دغه طرح ستا د مهربانی لاس ژوند په سر وي د سردار بابا د ژوند مقصد ستاسو خدمت کول دی زما په بدن کې چې معمولی هم سا وي نو زما د مهربانانو لاس په ټوله هم لو د خپل قدرمنو پر سر شهزاده بچے مزکی ٹھیک نہ رکھ ہوئی زکا دلتا تھالا رالم مال چتا سرکشی نا غجیب نزا پہیجم ما ماستاز رب
ډیر زار ک بچې لار کله هم د اولاد نه بزار کیږي هغه هم دا ست په شان د بچې څخه ګوره بچې هر څه چې وسو هغه ویر کا هو په خپل دماغ باندې د یاسر بوج ما اچو بچې تا هر څه ویر کا بچې ویرې کا چی شفق وړه می خور کی نو سر شان سی چی شفق وړه می خور کی نو سر شان سی زه د دې څه ضرورت دی ام اول رائټ نو پاپا یو ار نوټ ته دا دون کارونه مکو څه وایل غواړي خیر دی نو څه کیسه ده پاپا ته ځان تنها بولې دا چا درته وای دا مشفیل کی پاپا یو پښتن سوال کوم پاپا هاو څه سره خونه یا پاپا ستاسو مې یادې شي هاو یا ته مسکوي پاپا یا زه هیڅ څوکم نه مسکو ګوره بیٹا ستا سیاست د دې وګران کا کوستا نو ماته څه ضرورت یې زوک مسکم رښتیا بابا یس اف کورس نو بیا بابا ته زموږ د خاطر خپل ځان ډیر خیال ساتي اوکې که تاسو دا غواړئ تاسو ما خیال وساتي نو تاسو بغیر د ولادت سي بده بسې ګډ نایټ بابا ګډ نایټ بابا ګډ نایټ برله داس جلا کې داس مو یا سره زړه به مې ودریشي خدای دې نه کوي کورب ته سو افتو خبره ده څنګه ټریننګ ختم سو پرته بدل راځه ته خبرې
یو سات کې ملستر کو پناه سنو کوی دورز را باندې لکه سر کدن تیر سی او ته دفتر خبرې کې آی نو سارا سرز ما هم شیندې خسو کم ته خبره دا جاب او ٹریننگ سما د بابا ارمان دی اوس نه غواړم چې سما د وچی تا غزل زهیر سی پیژم ځکه خو دې نه منی کو خو ته ګوره یاسر سی ستا په دې سفر زما په زړه کې ولې دومره وسوسې راځي څه بس دب دب کیږي اول وار در څخه روان یم نه په دې دې زړه ډوبېږي ته یو کار وکړه خپل زړه ته تسلی ورکړه پوه کړه ورته ووایه چې د یاسر د زړه تړون له تا سره تړلی دی سارے خبر ہے دل تب استا زڑ غرزی حوال تب اب زستا پا نام ساخ لما خبارال سے کوشش کوم چی جر تر جر برتر آسا او چی اوار برتر آلما نا زل تب اب باقاعدہ طور باندی خپل کوزدہ ہوکو او بیا په ودغه زیارت ته د خوشحالۍ سره او د چادرانو سره راځو بس ته زما د راتلو انتظار وکړه بس زه به ډېر کرارې ستا انتظار کوم یا سرب ستا د راتلو په لاره کې به ما خپلې سترګې غوړولې وي هو سایره چې ورې زبر تر راسم بیا به نه جدای وي او نه د غمو اندېښنې خو زما ته اجازت دی اجازت دی صحیح ده زه تا داسې نه سم رخصتولی زما مخ په دې خواته ته ولاړ سه یاسره ګوره یاسره د خپل خوراک په دې ډېر خیال ساتي او د ځان دې هم ګوره څومره زر کېدی سي بېرته راسه اوکې اوکې آی پرامس چې څه به ژر راځم خو ها تو بس ما انتظار کہے ہاں ما انتظار پکے دمن سڑی لگران وندی شوندن سے دا وشون پٹول جان کس تا جمال سے بیا زه در وښه یم بای نه نه د پریشانی څه خبره نه ده نه نه او ټیک بیا به زه تا ته ټلیفون در وکړم السلام علیکم خدا حافظ دا دې راس کښېن خیر دی دادی کور مچه په ډېره پریشانی دي ځان وسولوي د یوې رخصانې له تګه څه دي د کور او د ځان بلا واخیستله دادی
داسې هیڅ خبره نه ده. ګوره بچی، مشران وایي چې سر سلامت وي خولۍ ډېرې دي. ته د رخصانې د کړو سزا و کوشنیانو ته ولې ورکوې؟ هغه ستا اولاد دی، هغه ستا څخه د پخوا په رقم ناز مینه او شفقت غواړي، او ته یې چې دادی دا زما اولاد دی، زما وینه ده، زما د زړه ټوټې دي. د رخصانې د تګ بعد ما کومه غلطه خبره دوی ته کړې ده؟ دا نسی کېدلی، دا ستا خپل سوچ دی دادی. څه به څو درڅو ژوندي یم، زړه مې په تا او ستا په اولاد ختلی دی. ته زما خبره ومنه، بل واده وکړه، هم به ستا کور جوړ سي، هم به کوشنیان د مور مینه پیدا کړي، او هم به زما زړه په قراره سي زویه. سمه ده دادی، زه به سوچ پر وکړم. ګوره زویه، مجبوري د انسان ارادې په خپله بدلوي. ته بس اراده وکړه، مور به داسې نجلۍ در وغواړي چې وښایسته یې سپوږمۍ اریانه سي او عمل ته یې رڼۍ. زوی، زه به اوس یوارې ورسم، پر ګران به وګرځم، پوښتنه به په وکړم چې څنګه دی. ورسه دادی. دوم واده به هم زه ستا په خوښه غواړم. دادې یو وخت زندگی را برباد کړله، دا ور زه موقع نه درکوم انشاءالله. سایره پلاره، څه در اوسو؟ سایره بچی راسه ستا په هغه چې څه اوسو؟ څه اوسو د سایره پلاره؟ څه اوسو سایره؟ څه در اوسو سړی؟ مورکۍ، هغه جی، هغه جی، هله ډاکټر ته فون وکړه سایره.
سر دا هغه کیس دی چې ما درته ویلی و سر. دا سر اوکی وګوري سر تاسې وکړه بس دا پروسس کړه سم اوکی سر ډېره مننه. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر. دا اپلیکیشن وات مس رابیه تاو درخان خو زموږ فیملی ممبر زیاسته بیا دې اپلیکیشن څه ضرورت و؟ جی سر ګوره که د یو شي ضرورت دی یا د یو مدد ضرورت دی د پیسو ضرورت دی نو ته ماته په خپله ووایا دا اپلیکیشن په خپلو کې دا شیان بدې سي. سر ستا یې کور ودان ستاسو په موږ ډېر اسانونه دي خو اډوانس تنخواه زما مجبوري ده هغه مالک مکان د دوو میاشتو کرایه اډوانس غوښتې ده. مکان؟ مکان خو د پنځو میاشتو څخه ما ستا پر نامه کړی و تا ته فرد نه دی میلاو سوی؟ نو سر هلو او او نو کلا سامه ده سامه ده ډاکټر ګورا سي په ټریټمنټ کې د یو شي کمی پاتې نسی هر رنگ سی وی بالکل بالکل. او د خدای په امان سر. خیر خدای هو خیر دی دا ته درستم راوسته ماته یو رزر کو سر. هغه نن نه دی راغلی هغه نن چټي درخواست راستولې دی. ولی د پلار راځي دی په خپل خوښه باندې به زیو راځي ته داسې وکړه فورن ټرمینیشن لیټر تیار کړه په لاس یې ورک فارغ یې. ډاکټر صاحب زما غجو څنګه دی؟ ان شاء الله خدای به جوړ کړي بس دوه ورته کوم. السلام علیکم ارسلان خان ستړی مسی تیمور خان دا سایره ده د احمد نواز خان لور او دوی سره د احمد نواز خان کور والا ده او سایره دا تیمور خان دی د زبیر بلډر مالک. بیبی تاس پریشانه کیږی ما ان شاء الله هر څه به خدای خیر کی. دا ټولی خبره خو د قسمت تیمور صاحب خو زما زما غدي دا وخت د مرګ سره جنگیږي نو دغه یوازې کسروار تاسو واستئ ستاسو د کمپنی پور خو به په څه طریقه باندې ادا سي خو که زما په غدي چې اوسنو دغه ځاله به تاسو کوي کب ستاسو کمپنی. بیبی دا وخت د ګیلو او د ځالو غنه دی دا وخت موږ دا کوشش ته یې سي خدای یو رنگ احمد صاحب جوړ کی. دا څنګه انسانیت دی چې یو انسان په سیده مرګ پروانی وراسته او بیا دې علاج کول کوشش کوي؟ مورې ما در ټول سي یو خدای احمد صاحب جوړ کی بیا به قرار کښینو مجلس په پروکو خو یو خبره زه درته کوم زما پر احمد صاحب باندې بد نه دی پیرسو. ډاکټره څه پوزیشن دی د احمد صاحب؟ تراسو تیمور خان ما ویل چې کیس ډیر سیریس دی کنډیشن ډیر خراب دی ستاسو به دا کوشش وي چې په یو رقم باندې احمد صاحب بچاو سي. احمد نواز په علاج کې سیده شي کمی را نسی د خرچې هیڅ فکر مه کوه
زموږ به کوشش دا وي چې موږ احمد صاحب بچاو کړو. علاج روان دی، هر څه ټیک ټاک دی، خو بس الله پاک صحت ورکړي. نور اسمه سویلی ولی پاپا او دادی کې موږ جشته به کړو، هغه هېڅ خبره نه ده. کم از کم پاپا ته خو زموږ د خوشحالۍ احساس په کار و. مینې دادی چې له ممي خوا پیغورونه راکوي، مانه دون خشم راسي زړه مې غواړي دا سترګ به دا ګوتې ځنه وباسم. د دادی سره پاپا نه سمال مالې، موږ بیا څوک یو؟ زموږ ممي ډېره شوله، بیا هم موږ خوشحالۍ نه ویل ده. د پاپا او د ممي ترمنځ فاصله هم د دادی ته وجه راغله. آی هېټ دادی بی بی اصل کې کچرا روډ ډېر صفاو، زما پښه پر وشه کېدل، بلکې ما نه کوللې بلکې سوک مه وولی. السلام علیکم. مینې خوابت کې څه کیسه ده؟ خیر خو دی؟ مینه خو د دادی په خبرو پریشان یم، خو دادی هر وخت موږ ته خشمېږي. د دادی داد جرأت دادی دادی زما تر وس تېره ده، تی دی وکوي بلکې داسې مه کوئ، بل زه به یې وکړم. تی پریشانه کړی مه، د هېڅ شي فکر مه کوئ. خلک دا وایي چې د ګران په شراب کې ډېر اثر دی، لاسونه پورته کوي. څنګه شرا؟ نو پورته کوي لاسونه، زه به شرا درته ونیسم. شروع سي بس، امین امین پر کوئ. دادی د خدای ړنده کې، دادی د خدای پو کې، دادی د خدای په د ارجنې په مرض اخته کې، دادی د خدای په تور تیار کې کې ویری، دادی د خدای الانور په تور تیار کې کې ورشکاره کې. ګران کاکو سړی د مشرانو ډېر عزت کوي، خلاف نه بیس گای شي. نو ټیک دی، نو دی د سورنا او د ډول مجلس را واخلی، واره به زه لږ اتڼ درته وکړم، بیا به نور بانډار وکړو، بیا به مجلس تازه کړو. ښه دی، زه بدل ته اتڼ درته وکړم. بدل شروع کړئ، شروع کړئ. دنګ تا ټنګ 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 ډاکټر احمد صاحب طبیعت څنګه دی اوس؟ تر اول بهتره دی، انشاءالله تر سهاره پورې به درک معلوم سي. زما به خیال تاسو هم ستړي یاست، زه به دلیسم، تاسو آرام وکړئ، زما ډرایور به تاسو ورسوي، بیا به راسئ، نو پرابلم. یا تیمور صاحب، ستاسو د کور ودانۍ هغه داسې و زموږ د سترګو وړاندې، نو زموږ به پرې لږ زړه په کراري. تاسو به ستړي شوي یاستئ، ولاړ سئ کور ته، فیملي مو انتظار کوي. سهاره ټیک وایي، ته ولاړ سه بېغم، بیا زه دلته موجوده یم. انشاءالله که څه داسې مسله وه، بیا په ټلیفون خبر سره کوو. سمه ده، بیا هم که د څه پرابلم وي یا څه مسله وي، نو پلیز ډونټ یو وری. بېغم، السلام علیکم. رستم خان، ما ته په دې دلته راغوښته یې چې دا ستا غوندې د سړي په دې آفیس کې اوس هېڅ گنجایش نشته. ستا خو د ګټې څخه زیاته تاوان دی، د آفیس هر سړی ستا د لاسه سر ټکوي. سر، د آفیس هر سړی زما له ټیلنټ زما له کاره جلس دی. سر، ما ستا او د دې آفیس ډېر خدمت کړی دی، او نن د هغه خدمتونو سلا ما ته په دا شکل کې راکول کېږي. زه ستا سره هېڅ بحث کول نه غواړم. احمد نواز صاحب ستا د وجه څخه د مرګ څخه بچاو سوی دی، او تا ته چا وویل ستا هغه ته عدالتي نوټس ورکړه؟ او ها، د مس رابعه پلاټ چې ما د هغه پر نامه کړی و، تا د هغې فرد ول نه کوي ور؟ او تا ته دا اختیار چا درکوي ستا د کرایه ځینې واخه د هغې څخه؟ ډېر ډیټ انسان یې، ګیټ لاس.
ما ته ستا هیڅ ضرورت نشته سر پلیز نو ا ډرایور اکرم چی رو بچه السلام علیکم وعلیکم السلام آہا تکلیف نہ کہے تکلیف نہ کہے طبیعت تے سنگ دیوس شکر دی شیم ترس راس کی نہ بچے مہربانی تمور صاحب تھائے کورو دا سارے بچی ہو ما تو ویل تاز ما پہ علاج کی دیر خدمت کرے دی نا استاین خو زه د مرکی او د سایره کوم سلیریش سات استاد پر دعا یو غشت دی او بس دا غوډه خدای شفا درکړل یا ته مور سیب تاسو کوم شګر لم مسره لا غادي سره کوم تکلیف تیر کوم کاغه مو جیر کو نو دا به انصافي او هغه ورځ زه پریشان او مال تاسو سره لښ ترخی خبرې وکړې زه بخښنه غواړم ترخی خبرې تا خو ترخی خبرې نه دی کړې بلکې احمد صاحب د معافی د پاره خو زرا غلېم او دومره خبره دا ده چې هغه عدالتي نوټس کینسل شولو هغه زما منیجر په غلطي باندې تاسو دراستولې وو نو د هغه د پاره آی ام اکستریملی سوري او زه ډېره سخت معافی غواړم د هغه د پاره تمور صاحب زه یو وزاري بې زویه د لور پلار یم د دې د شمس تکبیل او د شتوند لپاره د هر څه کوم چې دا د خپل کور سي تمور صاحب زه تاته یو خواست کوم د کمپنۍ د ادایګي لپاره که ما ته څه مولت راکړي نو احمد صاحب تا ولې زړه کوشنۍ کړی دی سه خدای وس درکی بیا ادا که نو پرابلم او رشتیا زبر بیلڈرز د مینا هاوسینګ سکیم ټیکې منظوري ستا پر نامه کړې ده زما په نامه نو زه دا غواړم سه ته زر تر زر صحتمند سه او پر هغه ټیکې باندې کار شو احمد صاحب ما ته اجازه دی تا ته خدای صحت درکی بیا شورم تیمور صاحب دلتا اسپتال دی کنی اوستا خدمت پا مکڑی ہوئی جا انشاءاللہ دیر مننا تینکیو سو مچ دیر مربانی سلام علیکم پا مخدی شاہ ڈاکٹر تا با میں شادا نارے راتا والی رزا نو استماتا دا ہوا ہے سی تا چوائل تا چوائل واری اشه تیمور اوس حکم راته کو زه څه وکړم ډاکټر تا به همیشه نارې والی څه واده وکړه نو د ډېر سوچو بچار بعد ما دا فیصله کړې ده چې زه واده کوم ماشاءالله ماشاءالله دا خو دې ولا د زوی زیره راباندې وکړي ډاکټر د دادې هم دا ضد و چې زه واده وکړم نو بس حالات مجبور کړم اوس بله لار نشته اوس به زه خامخا واده کوم یاره تیمور یقین وکړه ستا په دې فیصله زه ډېر خوشحاله شوم خو څوک نجلۍ دی په نظر کې سته او ډاکټر دا د احمد نواز صاحب کورنۍ ډېره باعزته کورنۍ ده او ډېر ښه خلک دي او زه غواړم سه یار کمال دی تیمور زما خو ګوسه و دې کورنۍ ته پام نو ډاکټر ته به ډېر ښه خبرې پر ما باندې زما کوشنۍ ډېر زیاته ګران دي او که ته دا ګڼې چې سایره زما د کوشنیانو ډېره ښه مور ثابته کېدلی سي نو زه غواړم چې ته خبره شنه کړې تیموره زه د احمد نواز فیملي ډاکټر یم او بیا سایره سایره خو پړه لیکه او ډېره سمجداره نجلۍ ده ډېره پوه نجلۍ ده که چیرې ستا د هغې سره واده وشي ستا کور به آباد سي نو شیرنیخ به زه در باندې خورم خو کته بسم الله وکړه د خبرې زه به بسم الله هم وکم احمد نواز صاحب له بورس خبره به مو سره وکم او ستا په واده کې به اتړم کوم ما
سردار بابا تانا مكارما د سلطان مخبره وختي موټو په زور چې دی نازی دی هغه د خپل ژوند ضمانت نه لري د ده غوندې غلامان به څنګه د مرګ وساتي انا دار د سلطان زه خبروم چې پتا به د خپل غلام د ویني بوې نشتی د یو غلام په مرګ د سلطان د طاقت سوري نه تمامېږي خپل د ایسیت په حد کې خبره کو سلطان ته دا مې راو چې دا وخت د مرګ په جال کې ولاړی او هم د سردار بابا مخته بس موږ وتا ته وانینګ درکو سردار خانه چ په خپل حد کې وسه زموږ په معاملات کې دخل اندازي مکوا کنه کنه په درست کلی کې بدیر سواکو لشکرار لشکرار دا زما کور دی ته څه خبرې چې د سردار بابا بے ځای غړمبای نه دی خوش ش سر پیزنو موږ یو بل خپل کار کوا خپل بکوم کنی نوم و نشان بده ختم کم از مری سر پنجه نیول دا پیل جڑه غاڑی دا پیل تش خبری چی دا سردار بابا دا آغا قیامت نوم دی چی دا طاقت لان دیه دا ستا بشان انسانان پا کلنچی تریزی پا کلنچی او کتز ما پا کمبل نوائی ولار نو دونه د کبر په غونډۍ مکشه نه سردار خانه کله کله یو مچر هم د مرګ سبب جوړ سي ماخ مزبانه د ډیر ډیر شاغلو چې په بل غخته سي د په مرګ پوخ سوچ کوم پوخ